الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة النصر مدنی سورت دے، نزول کے یوصل سوار لسم اخیری سورت دے و بیا دا قرآن کریم نزول ختم شوئے دے اور ترتیب دا سورتونو کے یوصل لسم نمبر دے. ربط سورت ما سبق سرا مکی سورت کے بائیکاٹو دا کافرانونا قل یا ایوہ الکافرون لا عابد ما تعبدون. ندی سورت کے بشارت ورگئی بفتح باندے اشارہ دیتا ہے چھو دا کافرانونا دا بائیکاٹو کا نو دا اللہ نصرت او دا اللہ امداد برازی دا اللہ طرفنا فتح رازی. سورت کے البشارت للمومنین زیر ورکی مومنان اللہ ففتح و بنصرت باندے. نصرت چے اللہ اسباب ورکی وصلہ دولت طاقت او فتح چے غلب راشی. نصرت او فتح باندے اللہ بشارت ورکی مومنان اللہ. کلچ دا سورت نازل شو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابونا تپوسو کا دی مطلب چایو سوئی چابل سوئی. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خبر دے پر وفات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ نبی علیہ السلام دنیا نا روان دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمام زڑک دادی لگا چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ لے گلے دل پارا و قرآن کریم ختم شو با داغ ڈیوٹیو داغ سمداری پورا شوا اور دیو جب دی صورت کی جب بشارت ور کی نوار پسی وی فسبح بحمد ربک واستغفرو درے حکمنا کئی. یو سبح دا اللہ پاکی بیانوا ان صفات تنزیحیت رب العزت چلاغی نے پاک گرن چھ اللہ سر مناسب ندی. دویم حمد یعنی صفات ثبوتیہ صفتنا اللہ لوایا اور دریم مستغفرو بخر دا اللہ نغوارا. دیو جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دینا بعد ببیا پر سجدہ کے پر رکوع کے تسبیحات زیاد ہوئے اور استغفار بجناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیاد ہوئے. اذا جاء نصر اللہ والفتح کلا چرال اللہ امداد و غلبا ورآیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. وینی با خلق لراچ درنکی با بدین دا اللہ کے ڈالے ڈالے. نصر فتح فتح نمرات سو کوئی فتح دماکی نو فتح دماکی خودی وقت کے شوی ہوا نو یا غمرات دا و یادا دے چھ فتح نور بلادو چھ ملکون مفتح کی گی. ورائیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. وینی با خلق لراچ درنکی با بدین دا اللہ کے ڈالے ڈالے. چکل استا مرگری زیاد شو ندانا چه غٹوالے و تکبر راشی نا اللہ تا نور ماجزیو کا. فسبح بحمد ربک پاکی بیانو دا اللہ پستانی در افستا باند لگیا واستغفرو اور بخنا غوارد اللہ نا
نو استغفار خو د ګناه د معاف کېدو یوازې نه د درجې د اوچتېدو لپاره هم دی. نو که پیغمبر استغفار و نو دا منه چې ګناه کو درجه اوچتېده. یا تعلیم د پاره د امت چې امت تعلیم دی چې الله امداد راځي او ستا امداد کیږي نو نور د الله نه معافي غواړه. وسبح بحمد ربک نو پاکی بیان واپستان د رب ستا باندې لګیا واستغفروا او بخنه غواړه د الله نه انه کان توابا اور دا اللہ دے ہمیشہ توبہ قبل ان کے یعنی مہربان دے توبہ قبل یا مہربانی کری. سورت کی بشارت پر نصرت باندے اور فتح باندے چکلہ دی بھائی کارڈ دا کفار نو کا اوزان دی جدا کر دا اللہ نصرت اور دا اللہ فتح بدل راضی گوری اور ام دلتے دا خدمتنا زمانگا دا چلبائی مرگریو او غي واپس لله نو ټرالی په وخت و خوښ شوی نو شکر دې ماته نه بوبتي او سره ځای په ځای ګرځېدلی او سپکه لږه خوښ شوی نو دعا وکړي چې هغه الله روح رحمت کړي او الله غیلا دې تکلیف اجر ورکړي او الله دې نور حفاظت کړي د مرګرو او الله دې ټول مرګي د مصیبتونو او تکلیفونو په امان کړي. جلوه مرګري چې هغه ته تکلیف ملاو شوی دی الله دې والله دې تکلیف ډیر اجرونه ورکړي او الله دې خوشاله کړي. چا چې را لېږلي وو چا چې راوستي وو څوک چې ورسره راغلي دي الله دې هغه ټولو له اجر عظیم ورکړي او الله دې خوشاله کړي او الله دې نورو تکلیفونو د مصیبتونو نه وساتي. صلی الله تعالی